ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دخوك پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا بارکی خبر روانو داغ احوال بینی دو، داغ صفات او شان بینی دو، او من خبر کولا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خندا او دا مسکا پا بارکی، پا کم زینو کی اگر خندلی ولی خندلی و پا کم زینو کی مسکے شیخ. ناخرنی یو موقع چی من بین کڑی واغا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با کلنا کل دا ما شمانانو سر هم خندا کولا دا غوی سر دا محبت تلاسا او دا شفقت او دا مهربانی دلاسا، لکا سنگ واقع چرا پی خشیو دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ سر. یو موقع بندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خندلیو او داغی بارک ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خبر کی، او دی حدیث دی واقعیت پا توجو سر غکی دی دیر فائدہ منہ. ابو بکر صدیق ہوئی چی یو رز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی سہر منزو کو، ثم جلس بی جمعات کی ناسو کل چی دی دوحا دا ٹیم شو، ضحک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وخندل. بیا غفل جی کی ناسو تردی چی ماس پخین منزیمو کو، ما زگریمو کو، ما خامیمو کو، کلو ذالک لا یتکلم، و خبری چا سر نیدی کری، صرف سہر کی سہر منزن بات پخنداشو. حتی صل العشاء الاخرہ، تردی چی ماسو تن منزیمو کو، ثم قام الى اہلیه نبیا لڑکورت. خلق ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ توی الا تسأل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما شأنه صنع اليوم شیئا لم يصنعه قط. وی اے ابو بکر تد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوسنکی ننچی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کم کارو کو دیسی کار خوی چرتم نرے کرے، وی تپوسی توکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی نعم، او خبر دادا چه عرض علی ما هو کائن من امر الدنیا و امر الاخر، اللہ ما تآغا سوخو چه پا دنیا کی سکی دو ولدی و آخرت کی بسکی دا اللہ ما تاوخو، فجومع الاولون والآخرون، اولنی و آخرنی با اللہ را جمع کی دوتا لوخو، بسعید واحد پا یوز مکبان دی، ففضع الناس بذالک. لذي دلا سخلك دير با قبرهات كرالو با يره كرالو. بيا اوغد حديث تخو با حديث كي داري با آخره كي ويقول الله انا ارحم الراحمين، اللاب اعلانو كي چي زكوري ارحم الراحمين يم، دا طول شفقت كون كو نززيات شفقت كون كي يم، دا مهربانو نززيات مهربان يم. ادخلوا جنتي من كان لا يشركو بي شيئا، جنت تورنن باسی ہر اگر سڑے چی ما سر سشے نہیں شریک کرے، موحدین در طول جنت تبوزی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بجنت تبودی ورننوزی. بیابا اللہوی چی انظورو فی النار، ملائکو تبوی بیالر شیدی ورتو گوری، هل تلقون من احد عامل خیرا قط، چی پدی جہنم کی دیسی سوکشتی چی معمولی خیر پکیمی وی گوری. دوی چی لارشی او سڑے با امومی تپوس بتیو کی چی حل عمیل تا خیرن قد تا چی تا خیر کار کردے، آغا با توی ما خود خیر دا سی کارونا نیدی کردی، خو غیر انی کنتو اسامح الناس فی البیع و شراء، ما با دا خلکو سرا اسانتیا کولا، پراخ دیلی با مساتلا، سخیتوب با میکو پا بیع و خرسولو کی، سوک می تنکلی نیدی دا چا سر معامل را گلی دا بخل می نده کرده، کچا زیاده کرده
ما معاف کړی دی کچا حق زمانه دی را کړی ما ته سن دی ویل دا په توجه سره اوري ځکه مې تاسو دا خبره کول ځکه چې بس دی سی لکه سمه سرمنی سرمن داسې یي که نه په دې بیه کې چې چې پلار هم نه معاف کوي پلار دا د الله یو بنده دی چې نور داسې خیر پکې نه و هم موحد خو دی دې کې خو شک نشته خو نور پکې څه خیر نه و خو دا دی چې د خلکو سره په لین دین کې ډېر سخي انسان و قرض مرض کې که چاله به قرض ورکړو نیټه به پوره شوه نه به و بس پرېږده نیټه را لرو نور را اوږده کړه زه اوږده شو دا سامان خیر دی ارزان کوي زه ارزان شو لږې پیسې راته معاف کوي زه معاف شو دا هغه سړی دی وایي دا کار مې کړی دی دی چې کله دا خبره وکړي الله به وایي اسمحوا لعبدي كاسماحه الى عبيدي زما دې بنده چې څنګه اسانتیا جوړه کړې وه زما د بندګانو دپاره او د هغوی سره د سخاوت نه کار اغستو نن د ده سره هم سخاوت نه کار والی معافې کوي ځکه چې ده زما د بندګانو سره اسانتیا کړې ده او بار بار ما دا نصیحت کړی دی چې ګوره یاد ساتئ دا خبره چې څنګه د الله د بندګانو سره کوي دسې د سره الله کوي سختي مه جوړو د الله په بندګانو د دوی سره د رحم د کرم د شفقت معامله کوه رب العالمین به تا سره د رحم او د کرم او شفقت معامله کوي الله به د خپلو بندګانو ډېر مهین دی او بیا الله ډېر غیرتي ذات دی چې ته د هغه د راضي کولو دپاره د هغه په بندګانو باندې رحم کوي نو بیا به هغه په تا باندې څنګه رحم کوي بیا به دی یو کس راوویستی شي د جهنم نه بل کس هغه ته به وویلی شي چې هل عملت خیرا قد تا چې ته د خیر څه کار کړی هغه به ویلی شي خو مې نه دی کړی خو غیر انی قد امرت ولدی ما خپلو بچو ته وصیت کړی و دا مشهوره قصه ده بچو ته ما دا وصیت کړی و چې اذا مت فاحرقونی بالنار که زه چې ته مړ شم کنه نو په اور به مې وسیزی او بیا ثم اطحنونی بیا به ما دا کومې ایري چې پاتې شي کنه دا به وټکوئ ښه به معده کوي حتى اذا كنت مثل الكحل او بیا چې زه د رانجو په شان شم بالکل ریزه ریزه نو دریاب ته به مې وولئ خو په داسې ورځ کې چې سیلۍ ډېری نو الله به ما نشي را جمع کولی اوس دا خبره د اشکال ده لکه دی څنګه پر الله دا ګمان کوي چې الله ما نشي را جمع کولی نو د هغې دپاره جواب دا دی چې ده دا خبره په دې نه ده کړې چې الله قدرت نه منکرو علما وایي وایي د مرګ په وخت کې په ده باندې دومره سخت راغلی دی چې د ده عقل یې بدل کړی و نو لیونۍ ته جوړ شو بس دا خبره غیر اختیاري کړې ده او که چېرته دا خبره ده په دې نیت کړی وی چې الله قادر نه دی په ما او د هغه د قدرت نه انکار کوو بیا الله دله دومره اوچت مقام نه ورکوو چې دی جنت ته بوتو خو د مرګ دا سخته دا ډېره زیاتې یا د مرګ په باره کې کله نا کله سړی دومره ژور ورننوځي چې عقل یې کار پرېږدي چې سبق و الله ورته وایي لمه فعلت ذلك نو دیسې کار دې ولې کو وي من مخافتک تا نه یېرېدمه یا الله الله ورته وایي انظر الى ملک اعظم ملک په دنیا کې د غټ باچا باچایي دې لیدلې ده معمولي باچا نه په دنیا کې د عظیم او د غټ باچا بچایي دې لیدلې ده فان لك مثله وعشرة امثاله هغې بچایي په شان لس پیرې ستا شو په جنت کې الله ورته وایي دی به الله ته وایي لم تسخرو بي وانت الملك یا الله ما پورې خاندي ته خو باچا یې الله ورته وایي نه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو ته ابو بکر صدیق ته وذاك الذي ضحكت منه من الضحى هذا الضحى په ټیم کې چې ما خندلي ګناه سم جمعات کې دې خبرې سره مې خندلي چې نه الله به دومره رحم وکړو هغه سړی چې دومره یریدو چې خپلو بچو ته وصیت وکړو چې ما به وسیزئ زما یری به هغه به تاسو په دریاب کې وشیندئ هغه سړی الله ته وایي الله ما پورې ټوکې کې خپل حال خو ته معلوم دی خپل کردار معلوم دی الله ورته وایي نه زه ټوکې نه کوم زه هر څه کولی شي ګوره دې حدیث دا قسم حدیثونه سړی واوري د خپل رب نه ډېر امیدونه پیدا شي او مؤمن به ژوند تېرېږي د امید او د یرې په منځ کې
موحد انسان بنی اللہ سمر مئینی چی دا اللہ سر دی شرک نہیں کرے دا گٹا مسئلہ یاد ہے کہ چی اللہ سر دی چرتا شرک ہونا شیو ہے کل نہ کل با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گرے بازو خلقو سر اسی خاندل دی دا پارا چی دوی دا شر نزان بچ کی لکہ یہ حدیث کی در ازی عائشہ رضی اللہ عنہ خدا تیر شو حدیث سے ما ذکر کو دا امام احمد و امام ابن حبان روڑے دی او سندن الحمدللہ صحیح حدیث دی عائشہ رضی اللہ عنہ وی چی یو کس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر سر آگے امام بخاری امام مسلم دا روایت روڑے دی وی کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سڑے وری دو اجازتی اگستو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندن ننواتو وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بئس اخو العشیرہ و بئس ابن العشیرہ سبد زوی دا قبیلی دا و سبد زوی رور دا معاشری دا یعنی بد انسان دا چراغی خسرے نوی کل چی ورننواتو تطلق النبي صلى الله عليه وسلم في وجهه وانبسط له پیغمبر صلى الله عليه وسلم سره چکی ناس پیغمبر صلى الله عليه وسلم سره خاندل له مسکیو وطا اصره بیلن عائشه رضی اللہ عنہ پیغمبر صلى الله عليه وسلم تیو یا رسول اللہ تاسو چی لسره ولی دو تاسو دوی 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 دا خسره نده دا معاشری خکس نده دا معاشری خفرد نده بیمو تا خاندل پا یو روایت کی رضی چی عائشہ رضی اللہ عنہ ہوئی زدن کور کی ناس تم ہو دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خاندہ میں داکہ سر باوریتا یعنی دم رہے وہ خاندہ وی کلی چی وہ تو موتوی چی رسول اللہ قلت فیہ ما قلتا تاس اس لکھ سات مخ کی دو بارکی دیر خبری اکڑی نوز دو سر وہ خاندہ اللہ اکبر دی وگو تکیہ دے دا سمر بدترین انسان دے وی عائشہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ متى عهدتني متى عهدتني فحاشا تازه چه ده بد اخلاقه لی دلم زخو بد اخلاقی نکوم کنه ان شر الناس عند الله ده سره سمر بدترین انسان ده جراغ لیو ان شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة من تركه الناس اتقاء شره ده اللہ بنیز بدترین انسان ده قیامت پر روز آگه ده چه خلق و تا خاندی را خاندی خلق و سر دیر جوار نورزی دید پار چه شر نیزان بچ کی دا دمر بدترین انسان را گلو چه دس رزما دا خانده دا دید اللہ سوچه و دید شر نبچ شو دیسی حدیثی اکثر خلق را گلو من سر پخپل را گلی یو دسی بد اخلاق انسان چه خیپی جنو خب بد اخلاق ده خبت تمیز ده خبت کردار ده هر سن خبریو بیاو سلم خان دورا خان دو اس گیا اللہ دی بلا نموساتی منگل سجا خد جوڑا نکی اس دا سلم پا خبرو که منگ تا چه تا کنزلی ونکی منگ سر چه بد اخلاقی ونکی چه تا بیزتی لالا ونکی کل سڑی دیسی یعنی دم ربترین انسان تسلی نجور شی گیا نا چه خلق بیا دا غد شر ند بچکی دو دا پار دا غد سر پستے پستے ہوئے او دیتا پار بی کوئی مدارات دا مدارات ستا ہوئی یعنی نرمی کول دا دیس خلقو سرا نو پاگی که فائدہ سرا چیتا نرمیو کی او محبت راک کارا کی فائدہ دارا چی کی دیشی پتہ باندی اثرو شی او دا دیخ پل کار نا واوڑی دا پاکی غٹا فائدہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا کار دیتا پارم کرده چی تألفا لہو دا در ازر مائلہ کی دیتا ربت او اسلام تا او که مسلمانی چی دی بد اخلاقینا او دی نواوڑی دوی ما پا دی که فائدہ دادا چی دا دا تکلیف نبا تسشی بچ و بلا سلار خونیش دیگا تک دا غصر گورا کت دا غصر خبری علی نو آغا خو نبا خپلی عزت تا جو سڑا بخپلی عزت نستا بس عزت ہوگی هر چا سر گورا گریوان تلا سم ما چاوی او کلی اخلاق دائی چی او سڑا توینی او آغا گڑ وڑی او تا تا پتا چی دا خلی نسپک دے دا کردار نسپک دے بس رو سیشو بس خبر ختمش دا خکولی طریقه دا دا زن دا عزت خیال ساتل دا خپل کور دا عزت خیال ساتل دا خپل خاندان اگر دای چی تا دا سپک و فحاش انسان سر خلوان نده او خبری و سر مکو بس موسکی شو تا خاندر او جی تا سنگی تا سو خیده
دا بزدلی نه ده، دا بزدلی نه بلکې دا نرتوب ده. په دې کې فایده دا ده چې کیدی شي ستا د اخلاقو نه متاثر شي او دا کرداری بدل شي، او دویمه دا چې ته به د تکلیف نه څه شي بچ شي، او کیدی شي نور خلک هم لکه دی په دې ارادهی چې نور له تکلیف ورکړي او ته ورسره مسکې را مسکې شي او بیا ورته پکې نصیحت وکړي، نو کیدی شي چې د ده د تکلیف نه او ستا د خندلو د لاسه یو نور څوک هم د دې سړي د تکلیف نه او د شر نه بچ شي. ها خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګوره هغه سره موافقت نه دی کړی چې اوس څوک ده وایي چې دا خو څنګه د ګناهګار سره موافقت او د بد اخلاقه سره نه موافقت یې ورسره کړی چې ستا دا کار صحیح دی، دا خو ته نه دی ویلي، صرف مدارات. او ځکه امام بخاری په دې باب تړلی دی، باب المدارات مع الناس، بیا پکې یو اثر راوړی دی د ابو الدرداء رضی الله عنه، وانا لنکشر فی وجوه اقوام وان قلوبنا لتلعنهم. من ګوره کله ناکله وي د بعضو خلکو سره خاندو او زړونه پې لعنت وایي وایي، فهم دی؟ کله ناکله د بعضو خلکو سره خاندو او زړونه پې لعنت وایي، نو بیا خاندي ورسره ولې؟ چې د شر نه بچ شي او د دې اخلاقو نه متاثره شي. دې کې یو بله فایده مروته اشاره به ورته وکړو، هغه دا چې د فاسق انسان غیبت جایز دی چې کله د هغه فسق او فجور ښکاری، لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د سړي باره کې چې دا بدترین انسان دی، د بدترین زوی د معاشرې دی، بدترین ورور د معاشرې دی، د قبیلې دی، ځکه چې هغه په دې باندې څه دی؟ په دې مشهور دی، ټولو خلکو په مخ کې کوي، نو دا سړي څه پټه پنه خبره خو نه ده. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله ناکله د خلکو سره خندل د بعضو خلکو سره چې د دوی د شر نه بچ کړي. ها کله ناکله به ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم غصه کې خندل، د غصې هم ګوره خندی که نه، لکه پلانې مسکی شو خو پسه کې غصه کې مسکی شو. او دې کې مشهوره کیسه د چا ده؟ د کعب بن مالک رضی الله عنه، او د هغه زوی عبدالله بن کعب. موږ د حدیث نه خپل پلار نه را نقل کړی، کله چې هغه د تبوک د غزه نه پاتې شو هغې کې هغه دا وایي صرف د غزې به را نقل کړو بس، وی سحر چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله د تبوک ته راواپس شو سحر راغی جومات ته، نو جومات کې اولنی کار به هغه دا کو چې سفر نه به راغی نو جومات ته به ورننوتو دوه رکعته لمونځ به کو. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه. بیا خلکو ته کیناستو نو د مخلفون ټول را لوده چې پاتې شوي وو، او اکثر منافقان وو، د هغوی سره څه وو؟ عذرونه او قسمونه. فاتفقوا يعتذرون اليه ويحلفون له، او چا قسمونه خوړو او چا عذرونه بیانول، سره پاس اتیا کسان وو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغوی هغه ظاهر ومنو او د هغوی دپاره یې بخنې مو غوښتي، او د هغوی هغه باطنی الله تعالی کو چې حقیقت ستاسو الله ته معلوم دی، بس چې وایي هغه دغه ده. وي کله چې زه راغلم نو سلمتو، ما پې سلام واچو. نو اوس په ده باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډېر مهین دی، د هغو په شان خو نه دی، او یو صحابي دی، مؤمن انسان دی. وي تبسم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسکی شو، خو تبسم المغضب، د دې مسکا نه ماته پته لګېده چې ده دا د هغه سړي نه دی چې هغه د خوشحالۍ نه کوي، بلکې غصه دی ماته. وي ماته وي تعال راشي دی، وي زه راغلم د هغه مخې ته کېناستم. وي ماته وي چې ما خلفک الم تکون ابتعت ظهرک، ته ولې پاتې شوې؟ تا خو ځان له سورلۍ نه واخېستې، همه زیدار سورلۍ دی. او بیا هغه اوږد حدیث یې ذکر کړو، هغه واقعې څو څو ځایونو کې موږ ذکر کړي. دلته د استدلال ځای هغه دغه و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته مسکی شو، د څه د لاسه؟ د غصې د لاسه. کله سړی غصه کې چې دی مسکی شي، او دې ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګوره ده ته دا غصه شوی په دې دی چې دلی زورنه ورکوله، دی ملګری دی، لکه په یو نیم سړي به دې پروا نه وي، داسې عام سړی نه. لکه اوس مثال کې موږ داسې وایو چې یو سړی دی داسې شوقي نشته د علم د زده کولو سره، او نه داسې تکړه دی، او نه دومره دینداره دی، او استاز ته او شیخ ته او عالم ته پته لګي چې کم یو پکې تکړه دی کم نه دی. که راغی او که رانهغی، یو ورځ راغی وي زه نه وم، او بس ډیوټۍ له لاړم، او یو لږ خفه وم، او یو لږ بیمار، صحیح ده کار دی. خو چې کم سړی تکړه وي نو ده ته بیا د استاز هغه په شان معامله ورسره کوي نه، ده ته غصه کېږي، ده ته خبره کوي.
تسنگه لك ولي لگه ده پتا چه ده سڑه ده کار سڑه وي او ده بل چه ده وي کر آگه و کران اگه قصه طوله يوا ده نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغلی زوره نور کرده ده ده نور سرده کار نده کرده او زکر باز رویتونه که رجی چه فا اعرض عنه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی مخوم وارو نو دوتو یا نبی اللہ اید اللہ پیغمبر لما تعرض عنی زمان مخولی وارو فواللہ ما نافقت ولا ارتبت ولا بدلت پا اللہ می دی قسمی چی گوره نمنافقی ما نشکی ما ولا بدلت نمی لا دین بدل کرده دی و صفا خبر اکڑا بس اوزر نو پاتی شوه ما بیدا گوی مخ کیا قسم خواه کلنا کلنا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیو سلی دا غم کمولو دا پارا دا خوشحالولو دا پارا با دا قصر مسکیشو لکه دا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ مشہور واقع دا اگر داوی چی واللہ اللذی لا الہ الا ہو دی قسم تے گوری او دی بازو تجوه چی علم ولی نیزدکانوی کارون دی او خزر دا و بچی دی او دنیا دا تبه جدل وگی نمرشو ابو حریرہ وی قسم می دی پاغ اللہ بنی چی دا غنا علاو دا عبادت حق دار بل سوک نشتی ان کنتو لأعتمدو بکبیدی علی الارض من الجوع و ان کنتو لأشدو الحجر علی بطنی من الجوع کلنا کلا بوی دمرو وگیشو ما او صدق خوراک منونو پا دی ازمک بانی با پڑ مخی پریواتا ما نو دا خیلتا با می دی ازمکی سر جوختا کردی و چی دا لوگی دا احساس را تا کم شی او کلنا کلو بی موی کانی و تڑو با خیلتا پوری دا آغا انسان دی چی دا دام را حدیثون دا ایچا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیرا نقل کردی سر پا دی دوم غریبی سرا او دا دوم را لوگا او زمانگا نعمتون دا ختم دون دیو پایی که چا تا ہوئے دین دا پاری او لس منتن و آغای و شپک سو زرون تا تا بیان کی او کد حدیث دے بیا دا واقعی منگ سو سو زینو کی ذکر کردیم دا سو سو در سونو کی چی بیا جماعت خواه که ودری دو ابو بکر صدیق را گئے دا گنے سوالو کو دا سوالی دی دا پارو کو چی دا مازان سر کور تبوز و حابی پو نشو اولا جواب رکو عمر بن خطاب را گئے غم بونتو ویزی یہ روایت کی دیس رہی چھ رولے دا ما چی موکہ تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رائے قائمون علی رأسی زمان دے سرسر ولارو وی فتبسم حین رآنی چی زیوری دا موسکیش دا خوشحالو دا پار او چی راگم پی کمش او دا دیسی سخی انسان پا مخورا گئے چی آغا زان قربانی دا سلینا وی فأخذ بیدی لسر علونی فأقامنی زیر پاس ولو وعرف ما في نفسي وما في وجهي بس بابا يبوش وبغير تبوس وما توي يا أبا هر أبا هريرة بموت إلى بيك يا رسول الله حاضر ويلحق رازي ما بس رازي ويزي بس روان كور تورنا نوت وما مجازت وقت وما لا مجازت راكو جراز ده پيو يو لوخ بروتو يتبوسي وكي جدا چا راولي دينو كورنا ولا جواب ورکده شو چه پلاني راولي تاسولا هدية كده يدي وی ما تیوی چی ابو حریرہ وی ما تیوی چی لبی که یا رسول اللہ حاضریم وی صفی والی را گوارا طول جمعات کی جی سوم پراتی طول را والا نیوریت کی رازی چی ابو حریرہ وی چی ما پس لکی چی یا رسول اللہ دا زمانگ پوریشی نو مگرد خبراتو صفی والی طول را والی دا دا سخی انسان کارت او ذکر دا بلگ ریزق کم اللہ برکتا چی دا بخل سڑی پا دیر ریزق کم خیر لانم دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امر و صفی والا چی سمر غریبانان پا جماعت کی دی او دینی زدکی پراتی دی حال تاکر طول میوی راوستو و اما تیوی چی دا لوخ حدیث واغستو فوضعه علا یده پلاس کی دیسی نیولو فنظر ایلی بی اما توکتو فتبسم بی موسکیشو زاو پوہ دی پا بوری ربان دی کسانو لیوی ورکوا شروک او اگر پا طولو کسانو میں نے پیوز کرو پا طولو بانیو خیوز کر وی بے ما توکتو پا آخری کدھا لوخ اولا مور کوئی ماشی رسول اللہ طولو وسکل وی فتح بسما بے وقت دے وی ما تویچ ابو حریرہ وی ما تویچ لبیک یا رسول اللہ حاضر وی بقیتو انا و انت موتا پایتی شو وی ما تویچ صدقتا یا رسول اللہ رشتہ وی موتا پایتی شو بس شروع پیو کس کہے سمر سخی انسان دے سمر غنی انسان دے سمر درون انسان دے
سمره میل مدوس انسان دی د سخاوت دریاب دی دا د دې د سخاوت دریاب کینه وسکا او یز کیناستم و چې خمور جمع جی رسول الله بس ولسکا او ما سکل فما زال یقول اشرب ما یا رسول الله اسکا اسکا اخر کی چی نور ونه شو ما تو چی لا والذی بعثك بالحق ما اجد له مسلكا باغا لامی دی قسم جی تاسو را لګلی زی نور نشتی د پیو زنه نو تو ما تو جی راوړ وی چی مولا غلو خی ورکو ما الحمد لله وسمى او بسم الله وشرب الفضل او دا باقی پاتی شوی پیو اسکا مقصد د خبرې ابو هريره رضی الله عنه ولې وخندل ګوره کله کله سړی په دې خاندي چې شی وینو تعجب وکړي در تعجب خندا خو نه وه دا خندا و د ابو هريره رضی الله عنه د خوشحالولو دپاره چې راځه موږ در سره یو موږ در سره ملګري یو راځه کور ته راځه کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې دپاره خندل ښه یو پیر دا سهل بن الحنظلي رضي الله عنه روايته ويمن دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر دو حنين دي غزا تروان دو حنين دا غزا سبحان الله دي نجدي ورز قصوص و بيري ذكر شو من روان وي او خوغت سفر موكو يو زيكم پڑاوا چه ومنزم كو يو کس راغي دا فارس ويچي يا رسول الله زكور استاسو نمخ كي تلاوما استاسو نمخ كي تلاوما او یو غرت او ختما پلانی پلانی غرت حوازین موری دو اگه کم قوم چرا روان ده جنگ لچا سر چی مقابله ده علا بکرت آبائهم بضعنهم و نعیمهم و شائهم اجتمعوا الى حنین یا رسول اللہ طول روتی دی طول یو تم نده پاتی زنانیم رویستی دی گڑی بیزیم رویستی دی او طول حنین تراغی دیتی فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم مسکیش سمرا یعنی د دې پیغمبر به کم کم صفت بیانو دا اوس د بادری دریاب دی هلته د سخاوت اوس د بادری چې مسکیش وی تلک غنیمت المسلمین غد ان شاء الله دا د مسلمانانو غنیمت ته سبا ته راجم کړی ټول دا هر څه موږ لره وړي دي او بیا اوږد حدیث دی امام ابو داود راوړی دی دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولی وخندل تعجب وکړه الله د فضل چې سم مهربان رب دی دا دومره هر څه زموږ دپاره د راجم کړي او موږ تشانو شو چې کله حنین کې مسلمانانو ته فتح ملو شو نو څومره لوی غنیمتونه او په زرګو قیدیان ټول د مسلمانانو په لاس باندې ورکړي کله چې د سورة الكوثر نازل شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خندلی انس بن مالک رضی اللہ عنہ وی دا حدیث امام مسلم را وڑے وی اوپر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منگ سر ناسو او دا سی جھٹکے ہو پڑے لکا پس لیچے خوب راش او بے سر رو چھتکو مسکے ہو وی منگو توی چھ ما اضحککا یا رسول اللہ تا سو وخان دلولی وی انزلت علی آنی فن سورة اوسی سورت اللہ را نازل کوس فقرأ نشروك بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر چه منگ تالي پیغمبر دير خير در کرده الكوثر دير خير تاوي نو دخبل رب دا پارا منز كوا دا غب نو قرباني كوا او يقينا ستا دشمن بي خير ده بيوية تدرون ما الكوثر تاو سبتشتر الكوثر ستاوي ويمنغو تيش الله ورسوله أعلم اللو دان الله رسول تبتدا فإنه نهر وعدنيه ربي دا يو نهر دا يو ولد چا الله ما سر لو اسكره عليه خير كثير دير خير دا باغيبان دي عليه حوض الله بيو حوز لغي تريد عليه أمتي يوم القيامة دا قيامت بروض بزما أمت رازي زما خوالم دق حوز كوسرت آنيته عدد النجوم پا دی حوض بانی پا دی حوض کوثر بانی چی کم لوخی دا سکو دا پار دی و دا سخاک دا پار دی ناغب پا دوم رشمار کی دی لکه سمر چی پاسمان کی ستوری دی فیختلج العبد منهم دا خلق با پلینڈ که ولاری باز کسان با تراخ که دیش فاقولو زبا همچی ربی انهو من امتی زاخو زمان پا امت کی دی
وما تبوي ليش إنك لا تدري ما أحدث بعدك تاتدا بتنيش دستان بعد بدين كي كم كم نيوي كارونا كلي ده غستا بنقش قدم نري تري نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلتا اوری خندلی دا اللہ دا رحم تے کتلی دے کرم تے چا اللہ مالا دمرلوی نعمت را کردے حوض کوثر یعنی دا غیس صرف دا سکو سامان او لوخی اگر پا دمر اندازی دی سمر جاسمان کی سطوری او حدیث کی بلکی رازی چی دا اوبے دا گبین نزیت خوگی دی دا پیو نزیت سپینی دی او چی سوکی یو پر وسکی دا اوبے نتگی کی پا جنت کی دا جنتیانو دا او بس کل او شراب او پی او نور چی سدی دا گوری دا خون غستو دا پار دی پا دینری چا گود تگی کی گی زکی چی دا حوز کوثر نا چی سوکو بوس کی اگر بیانا تگی کی گی خود سوچ خبر دلتا دادا چی سکسان تیو استرے شیوی دی او آگر دی چی دا پیغمبر تابیداری ندا کلی نو زکی دا پیغمبر لار مضبوط راونی سی دا باز صرف لاسونو چی تی یا اللہ دا حوز کوثر او بنصیب کا صحیح شو تا دا پیغمبر پا نقش قدم روانی تا داگه تابیداری که تا داگه حدیثونه منی کنا داگه قصو که پروتی که زمان دا ملک مسئله جدا ده و داگوی جدا ده زمان مذب جدا ده دوی جدا ده زمان مولا جدا ده داگوی جدا ده زمان کتاب جدا ده داگوی جدا ده او دا دی خبرو دلسته دا پیغمبر تابیداری ده پریخو ده دا ورده سوچ خبره دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم چی پا صحیح معنو سر نیتره دا حود کوثر دا وبونه تنیش اسکلی دی حدیث کی او بلا فائدہ میں ذکر کو مخی ترالی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرہ علم الغیب نیشتی بولی ملائکو تو تا تا پتہ نیشتی چی دا سکری تا تا پتہ نیشتی چی دستا دا مرگ نبات سکری تی یو پیر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے وسلم خبر ایک کولا چی دا کارو کا داو کا یا رسول اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دی عوزر اولان دی کولی کو تو وخان دل کلنا کلی گو رسلے وخان دی مانا دا چی یو عوزر پیش کئی چی نیشنی کولی کلی گو ردید لسم سلے موسکیش کلنا خیالم نی کلی دی چرد لکو زستا خوال درشم چی ارد دا کارو که دا تلیزی موسکیش کلی گو ردہ موسکام دی دا پاری چی لکا نیشن اقیصہ دی سلے چی عمر بن خطاب وی کلی چی عبداللہ بن عبی بن سلول مرشو دا منافقان و مشر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت ورکڑا شو چاگی دی پی منزو کی از دعوت چا ورکڑا دا غزوی ورکڑا وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی منزی تاو دلی دوی زب اسی ورلم وی موتی چا تسلی علی بن عبی یا رسول اللہ پا عبداللہ بن عبی بانی منز کوئی وقد قال یوم کذا وکذا کذا وکذا وعدد عليه موت يا رسول الله ده پلانيزي كي دا كار كده وپلانيزي كي داويلو ده خو داويلو ده داويلو ده داويلو ده تاسو تولياجو بالله زليلة ويله ده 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 كتول خبره تكوه سو عمر بن خطاب خو غالي چه منز ونه كي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بي منز كي ولي ده زوی دلاز او چه ده قوم متاثرش نور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تم پتر الله و تقصه پاولي جه پیغمبر كتولا ويا پيري بخنو غالي زينة بخامه ويزلي يا مش مارم يا رسول الله دويلي دويلي فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم المسكيش ده درون انسان ده معمولي حركت ده خبري ده وزاحت ده پارا پوري وي مسكيش وي مات ويجي اخر عني يا عمر عمر لقا خواش وي ما بيا خبري شورو كري يا رسول الله تاسو بده مسكي وي مات ويجي اللہ مالے اختیار را کرے دے ان تستغفر لهم او لا تستغفر لهم کہ تب خانا گوارو کنا گوار اللہ خو مادنی دیوری چی ما گوار او کمات دا پتی چی دا او یا پیرون زیاد والا بخانا گوارم بخلے کی گی ما بدا گینم زیاد را کرے دا ما تم پتر چی نبخلے کی گی خو اللہ خو زمان اکڑے نیم وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منزو کو او کل چی وَبَشُّ أَلَّا أَيْتُنَ نَزِكُ وَلَا تُصَلِّ عَلَى أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ أَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَى قَبْرِ پیغمبر دی منافقانو کی جسوک مرشی گا نا نو نبو لجنازہ کی نبو قبر لورزی اس اللہ منکو اس بکی دویم خبرہ نشتی مخی خدا ہو چی خبرہ صدا اختیار دے کہ کیو کنے کہ اللہ خوی بخینہ خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خو دیر یو حکیم
دویم دا چی قوم با متاثر شی نو که نور چاکی منافقتی چرا منافقت لری کی وس اللہ منا کو نو دیزی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی خندری دا خنده دا سدا دا عذر خنده دا یعنی معنی دا عذر سم یعنی نیشم معنی لے ستا دا خبر نیشم معنی لے تدا کارو که تا وسر تو مسکیش نو کله دا مسکا دی دا پاری چی سیدا خبری دا دیری اکڑا خوزے معنی لے نشم خواه یو پیر یو صحابی دی عقب بن الحارث رضی اللہ عنہ دم دیر ناشنا واقع دا دا دیوی جنی سر وادو کو دا جنی دیو صحابی لرو ابو ایحاب ابن عزیز ابن قیس رضی اللہ عنہ او دا دی جنی نمو غنیہ ام یحیاء دا چکل دا دی ابو ایحاب دی لرو سر وادو کو عقبا پا دی کیا زنان رالا او عقبته وی انی قد ارضعت عقبا والتی تزوج ما عقبا لم پیور کری دی او دی جنی لم پیور کری دی او دا مسئلہ جو رشو چی دوی لدوی پیور کری دی دوانا سکی خور رو عقبا گسشو ورتوی ما اعلم انکی ارضعتینی ولا اخبرتین نمونگ تر سر پتنی جی تا مالا پیرا کری دی اتنن را لیجی ما پیدر کری چی بیا در ابو ایحاب خاندان پسی کسان ولی گل در اسخرگانی تا جی در قصر رشتی ها در اگوی منگتن پا در رشتی انها ارضعت صاحبتنا جزمان دی جنی دی پی کل ورکلی وز منگتا خبر شکی دا لار مدینی تا خوا در مکین مدینی تا خوا در مکی کی در مکین الان مدینی تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال ورگو یا رسول اللہ تزوجتو فلان بنت فلان دا پلانی دا زوی لور اگا پلانی لور دا پلانی دا اگی سر میواده کرده خوی و خزر علا تور خزر او اگی وی جمع تاسو دوانو لپی در کردی او یا رسول اللہ گوره در اغجانه دا وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زمان مخوالو وی چی دا مخی والو وی زول دی بل ترب تر علم کم ترب تی جمع خدا والو وی موتی جی یا رسول اللہ در اغجن ہے وی فتبسم النبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکیش وی ما تیوی چی کیف وقت قیل خبرو خو کی گی کنی چی پی در کری سی دعها عن کنو پریدا للی کن خبرو خو کی او چی خبر کی گی نو خبر سشوا شکی شو او دا قانون دے دا شریعت چی دع ما یریبوک الہ ما لا یریبوک یو خبر تا پا شکی چی پریر دیسی کارو که شکی نی شبہاتو نزان لری ساتا دا منگا امام نووی پا کتاب کی پا دی غٹا خبر کڑی ہو چی فمن اتق شبہات چاچی زان دا شبہاتو نو ساتو دا دین حفاظتی ہوکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و خاندل او بیرویت کلازی و کیف و قد زعمت ان قد اردعت کما تسنگ داوی جی دروگ جنہ داو اخووی جی ما پیور کری تھی پرید او دام سم مؤمنانو گندے پر خز دیر مینو او جی سنگو تا پیغمبرو پرید بس پری خواد ونک احد زوجن غیر واغی دبل میڈس ربی وادو کو دزان بلا جنہیو کتا او اس دیجی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بولی خاند دی دا خاندہ برا صلی اللہ علیہ وسلم چرده دا مسئله دا تاسانش لگه کلی و سرستا خودانا چه گرد مسئله را بودی او غریب پا تینشن که دا پا سوچ و فکر تا مسکه شدی دا پاره چرده دا سوچ و تشویش و فکر و تینشن لکسه شی کمش نو پیغمبر اسم تا مسکه شنو خبر ہو کی خلق خوئی چی پیدر کرنو چی ویلی شنو بیا خبر شکی دا نو چی شکی دا بس بیا پریده نو دلتم پیغمبر اسلام خان تلیو یو بل موقع باندی دا اللہ دی فضل و رحم تا گورا ام دید فضل و دا اللہ دا فضل و دا رحم دا دی دیرواری دا لسا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خاندلو عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ امام احمد دا حدیث سورد دا یو پیر اوبر و گوختی لوخی کی پورا او دسی وکو اگر حدیث تا پورا او دسی وکو او کلی چل اخپی وینزلی و یضحی کا عثمان بن عفان پا خانداشو بیدی ملگرو تویتا سو تپوسنکو چی ولی موکان دل اگو تی ممت ضحکتا یا امیر المومنین
امیر المومنین تاسو ولی وخندل؟ وی دک کشان کار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کرده و بیره او گفتی او دیزی سرمونگ نیجدی و دا کم زکی چه وسیو دک کشان چاردامی و کسن چه ماو کو بی وخندل او غم داویلو مانا تپوس نکوی چه ولی نخندل وی منگو تو چه ما اضحکا که یا رسول اللہ ایل اللہ پیغمبر تاسو بسو وخندل وی ما تیوی چه کلچی او بنده دا اللہ دی فضل تا گوره کلچی او بنده او بره او والی داو دست پا او مخوینزی حط اللہ عنه کل خطیئت اصابها بوجیه سمر گنونه چه دا مخصر تعلق ساتی اقول اللہ طولو مخی فإذا غسل زراعيه كان كذلك وإن مسح برأسه كان كذلك وإن طهر وإذا طهر قدميه كان كذلك ديجي كلا سنگلي وينزي سنگلو سر جكم گناون تعلق ساتي اغا سپاش فسر مسحو كي سر سر جكم گناون تعلق ساتي اغا سپاش خپي چي وينزي خپي سر جكم گناون تعلق ساتي اغا طول سپاش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جي كلا دا چاردامو کو کنا دا اللہ دا فضل و ترایت شنو دي دلازه سجو وی خاندل اسی سو مکریم مہرمان رب دی چیو مسلمان سو پیری او دس کے خوش شرط پکی دا دی نور رویتونی کی رازی چی او دس سڑو کی او خیستا او دس خیستا کمی ہوئی دا پیغمبر پا طریقہ کلا چی دا پیغمبر پا طریقہ او دس دیو کو استا طول گناہو نریجی او رویت کی رازی دی نکونو ندن نکونو کی دن دی کی چی کم گناہو نریجی او ریجی دمر اللہ رحیم و کریم رب دی اللہ دی دگا رحیم و کریم رب دی دن منگ تناسیب کی یو پیر انس ابن مالک کوئی بانڈا چی را گلے دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالا دو جمعی و رزو خدبے کوالا و بانڈا چی انخو سادہ خلق دا کچھ رانن وزی پلا خبر رکھے جس سنگ رانن تو خدبے کی خوا قحط المطر فستسک ربکا قحط را گلے دو بارانون نشتی خپل رب تو ویچ باران رو گ یہ روایت کی رازی وی اسڑے را گئی وی غرقنا غرق شو منگا غرق خدای پا دویم پیر ویری جی اول پیر چکل دے را گئی کہتے وی تبا شو منگا باران نشتی سوکڑا دا ساروی مڑا شو منگا گڑ وڑی اخپل ربط ہوئی جی باران رو رہی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اسمان تو کتو یہ سر وریز نوا فستسقا وی اللہ باران رو روا دو بے وریا زرالی اوی دم را باران ہو رہی دو پا مدینہ کے کہنے چھے حتی سالت مثاعب المدینہ دا خوڑونا او چھے صدی دا ٹولا سی مبید دو پا مدینہ کی او در روانی جمعی دا پارا روانی جمعی پر دا باران نہیں دی مسلسل وی روانی جمعی کی بیا خطبہ دا غسڑے بیا رہا ہے او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ کو لے غرقنا غرق شو غرق ساروی ملاڑو کورونا ملاڑو پٹی ملاڑو اس پل رب تو ہے چی بنی کی نور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی آگے تو کتو نوی فضحی کا پخنداش یہ روایت کی سر ہے جی سبحان اللہ ویر روانی جمیل چرا گوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود بکولو وی دیرانا نوتو یا رسول اللہ تحجمت البیوت کورونا خطول تبا دی وحتبس الرکبان سپرونا نیشو کولے لاری کسی توڑی بندی دی فتبسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لسرعت ملالت ابن آدم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مسکیش وی خاندل دی آدم دی بچی پا دی مزاج پوری جی سب بدلی گی را بدلی گی تیرشیو جمعت دیوی تباشو باران نوری گی ننوی کورونا رسد تباشو صلی اللہ تو وجی بنی کی خدا روایت سب امام بخاری را وڑے دی او امام نسائیم روڑے دو نور کتاب انو کی مشتی چکلے دا خبرو کڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہم حوالینا ولا علینا دو دری پیری دا دعاو کڑا وی اللہ زمان پا خواوشا کی راو راو خو پا منگی ام راو راو سبحان اللہ انس ابن مالکوی وی منگ دی اسمان تکتو دا وریزوی دا مدینین گیر چا پیرا تاوشوا پا مدینہ باران نو او گیر چا پیرا بارانو اللہ سبحانہ وتعالی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کرامت معجزہ ارسل احکار کرو چیزے بدے اقبل بندے میں سمر مہینی ہے نو دیزی کم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خاندری دیو لے خاندری دیدی آدم دے بچی پہ دے مزاج یعنی پہیو نا خوش آئی دی سبحان اللہ اس طبیعت تیناشنا منگ تے گو رہے نا
اس دی سورج کی دا یخ دیر زیاد شے دیر ہوئی ہم آ گرمی خی گرمی خی خاچی گرمی شی وی آگا جمع خی کب باران نووری یروی باران خی چی باران دیر شی یروی چی باران نی سڑے بکی مزدوری ہوگی جتا کار لگو سی نو پا یو کم دینے ٹھینکی ہاں یو پیر ناشنا قصد دا شیو چی انس ابن مالک کوئی دا ام سلیم سر یو جنی و یتیم و دیندار خلکو سبحان اللہ گورے پا دی غریبی کی وہ مگوی جان سر یتیمان انساتر نو دی دا ام سلیم کو بے سوک دا کن پی جنی ام سلیم کن دا انس رضی اللہ عنہ مور ام سلیم سر یتیم و سیدہ یتیم جنی و مشہور پا ام انس باندی یا دا ام انس دا کد انس بن مالک دا مور ام سلیم دا دی سر یتیم و سیدہ یتیم جنی و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولی دا اگا یتیم ولی دا وی آنتی ہی تا اگا یتیم لکا ما شمی لی دلی و سوق بعد ولی دا لقد کبیر تتخلو یشی لا کبیر سنو کی اللہ دی ملو یوا عمر دی اللہ مزیاتا و خد دا گوری دا عربو اسی عدد تی سڑی تاوی نور دا خیری ندی لکا خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خلقو پشان آگا وہ کوئی اللہ دی عمر مڈی رہا دا اس خیری تی ندی مراد وی آگا یتیم ملانا پا ام سلیم پسو جڑا دی آگا یتیم ولی جاڑی مالکی یا بونی یا لور ولی جاڑی سی چلوش وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم برا تا خیری اکڑی جا اللہ دی عمر مڈی رہا وہ سو بزمہ عمر نہ ڈیری عمر نہ ڈیری کیوں سا مطلب شو چھو عمر نہ ڈیری کیوں سا کی مڈش یہ باز عمر کے روچے نہ بولوئے گی میں جوندے ہی بہو نہ بولوئے گی یہ سڑے دی بخبل زی وہ لیڈی دی لوئی گی انہی دی مڑکی اسی سڑے چیوئی دی داخل پوسوئی زمہ عمر نہ زیادتی وی ام سلیم پا تادی کی رویتا و پا دی تادی کی اگر خپل پڑونی رواغستو دا سر نیرا توکو پا زانی روا چورالا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطی مالکی یا ام سلیم دیر پا تادی کی رویتا لیسی چل وی یا رسول اللہ ادعوت علی یتیمتی زماغ یتیمتی دی خیری کری تی تصوری خیری کری تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیو وما ذاکی یا ام سلیم اگر سے خیری دی جمع کری دی وی اگر آلہ ما توی چی پیغمبر ما تی خیری اکڑی چی اللہ دستا عمر نڈے رہی زعمت انکا دعوتا اللہ یکبر سنوها فضحک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پخنداش حدیث کی دا پخنداش شوی دیر پارا دی چی دی ام سلیم پا دی حرس او پا دی خپل یتیم باندی دا یرا دمر پی مینہ دا چینی صبری ندیکڑا خو پڑونی روا چورا لے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالی چی مسئلی حل عام سڑی و خیری ندیکڑی دو خو قبلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیو میں سلیم زیتے و خبر او کم ما خپل رب تا یو شرط یا خو دے دے یو خبر میں تکڑی دا چی یا اللہ دیسی بایی اگر دا وی ماوی چی یا اللہ زگور بشر یم انما انا بشر دا حدیث و مسلم راولے عباس خلی جگڑی کی پیغمبر بشر دو کنور دا خوازی انما انا بشر ارضا کما یرضا البشر و اغضب کما یغضب البشر یا لازم گوری دی عام انسانانو پشان خوشحالی گموم او گسکی گموم نکچر تزب اخپل امت کی او کست خیری وکم مسلمان تا لیس لها بی اہلین و قدر دی خیرو لائق نئی پیغمبر دی گسش انسان دی بیوی گن گسش او سی چری وکم خیری وکم لو دا سڑی دی خیرو حق دار ندے وی ما اللہ تویچی اللہ ان یجعلها له طہورا یا اللہ داغ خیرو دلا سب داغ گناونا پاکے وقربتا او دے زمان دلی خیرو دلا سب دے زن ترانیج دے کے ویقربه بها من یوم القیامة چیز چاہتا خیریو کم پیغمبر ہو اگر داغ خیرو حق دار نی اللہ داغی دا برکت زن ترانیج دے کے قیامت پورس نو دا خو ما سادی یتیم تدی سے خیریم ندی کلی زمان مطلب دا او که کڑی میمی استاد یتیم حق دار دا دی نئی نو دی دلس بسو شی گناہون بیوری جی او اللہ تبنیج دیش نو دایو ناشنا واقعی را پی خشی وچ ام سلیم پا دی خپل یتیم باندی ری دلی او داریک دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوالا را خواهی او پیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سلمہ ابن الاکوع پا شجاعت باندی خاندلیو
یا په شجاعت باندې. سلمہ ابن الاکوع کو پی جنی گی اب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے سو پیری بیعت کرو دری پیری او داگر صحابی دے چی دبو دا اثر من دوالا سلمہ ابن الاکوع رضی اللہ عنہ دا آغا صحابی دے دم رتیز من دبے والا چی پا اسمانی سور انسان نبو دا گٹلا دا او مشہور واقعہ دا سلمہ ابن الاکوع او کتاب ستیادینو ما پا سیرت کی تفصیلا ذکر کردی وا اگر غزانم دے غزوت ذی قرد یا غزوت الغابہ سیرت ووری التبعی شپگم کال دے ہجرت کے دا واقعہ را پی خشی خلاصہ جب پورا غزال نظم عیینہ ابن حسن الفزاری دے راگے یوسو کسان وسرو دا غطفان قبیلے او دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چکم اخان با ولادو پریوزی کی پاگی بنی عملو کلا یو کسی بگی مڑوم کو او اگر اوخانی طول زن سرا بوتلو التی یو غلامو یو مریو اگر امن دکڑو آوازیو کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوخانی وی بولی تھی نو دا دم رب در انسانو دا سلم ابن الاکوع دے بزی آوازی ورمات شو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلا رازی او خطو برو آوازیو کو پزور وی خلقا روزی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوخانی وی بولی تھی او دے لار او پا لارا کیرا گیر کرو او پا دے غشو بندی دوم رویشتو کنو دوم را جید اگوی نی دا ہر سگڑ وٹ کرو اگا او خانی تیم واپس روستو کسانی با کم مرداران کرو چا اگوی با کم جی که پتی دو دے براہ کارا که دوات پا دے غرون را کتلو منگا پورا تفصیل جی کر کر او چی غشو بیویشتو دوم را بادر انسانو خودها و انا ابن الاکوع والیوم یوم الرضع والدا گزار زما و زد اکوع زویما او نن سخت دا پا آگو بندی دا چی دا مور دا پیس کی رد دا آگا ما شمانان تا ویغ وڑا وڑا ما شمانان چی تا سو سی ای دما پا مقابلہ کی ما شمانان گی نن برا نبچ نشی قومی دا سی وزغلو کنا یوازی گره دم ربا در و شجاعت والا انسان دا اگوی پیچس دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوال رالا منو اوم آگ قضی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اسم جانسا کسان رویز کی دعواز ہوگا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کسان رویز دی او چیز رالا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اماغ قوبو سرناس تکم وبون چی ما دقی کسان سکر ہوئی او دنیا غشی پراتو او داوی سا سامانون نور پراتو او خان او دار سمیلو شو او پا آگ قو خانو کی او اخ بلال رضی اللہ علیہ الکڑے مو چیز رات لماوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چکم خانو پائی کی یو سو علال کرشی و اذا ہوا یشوی لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کبی دیها و دا اینیر غسل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیس رکی دیو خدا اینا و ایزا چکل رال منو دوی ما تیوی چی یا رسول اللہ سل کسان را لراک سل اکمی چیز غلولی دی تگی دی او ابو پسی بگرزی خوص مال سل کسان را کز پسی شات زمان یو کس ولم نپریدم فضحک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وخاندل قدوم را وخاندل چی حتی بدت نواجیده فی ضوء النار التا دور اگر ناو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غاکون جب کوئی راہ کاروش واقعی سناشنا مزوک قیمات ایوی السلام تراک کنت فائل پرشتی دا کار کیا کار کسان ختمه وی والذی اکرمک باغا اللہ میلی قسمی تالی ازت ترکرد یو تیم نپریدم وی ما تیوی چی یا ابن الاکوع ملکت فا اسجح اید اکوع زویا اللہ زور ورکرد اینو خیر دلگ ما فی بکیم کوا گرا بخانتم کوا بای ختم دیکلو کم زی بوردی ورسو مال دی تیراولو غنیمتون رالو کسان دی بکی او جلو نور پرید چوس اللہ زور ورکرد اگو خوص غطفان زمکی تا اللہ رسولی دی و آل تولا سکم المستیع کیوئے اخبر زیت رسی دری یو کس تا غطفان قبیلی تا قٹیم کران وی پلانی والا اوخان علال کری او کلی چی دا اوخ علالونو دوڑے ولی دا دوست کم جی گیری غطفان پا زمکی کم جی دوی خپل زمکی دا آل تا رسی دری خود دا دیس انسان زغلولی دی گنا چی دوی لگیا دا اوخ علالی
او پدی کی دوڑا ولی دا وی چی سنگ دوڑا ولی دا وی چگه کلی اتا قوم القوم وی دل ترا پسی را رو مندی کوئی وی سنے دل تم رو رسید خلق را روان دی اتا قوم القوم فخرجو حاربین دا خبل ازمکی نموی وی تو مندی کلی دل اسلام ورغلی نو وی چی کل سار شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی کان خیر فرساننا اليوم ابو قتادة و خیر رجالاتنا سلاما زمان پا شاہ سوارانو کی غور شاہ سوار ابو قتادو پا اسمانی چی کم آگا کار کردو دا ما توستو چیز دی قیسیل نظم دا پا کم تذکیراو او زمان پا پیادو کی بادر انسان سو کو آگا سلامو او وی بیچ رسول سم دا غنیمت تقسیم کنو وی مالی حصہ دا پیادم راکڑا وی حصہ دا سوروم راکڑا دوانا یو زی راکڑا او وی بیائی پخپل او خبان دے سورلی بانی سور کرم العدباشات و سرناس و مدینی تا یو زیرا وست مزان سر دا دور بادر انسان دا دی بادری و شجاعت تا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کتنو وی خاندل وی دا کو عزویانو جو سال اللہ ضرور کرے تلگ گزارو کتن دا زمری دی دا اللہ دا دین او دا دا اوی بدنون او دا دا اوی طاقت او ما تا اس دا خبر زکر کردی چی یوازی دا بدن پا طاقت کار نکی چی دا بدن دا طاقت سر ایمانی طاقت یو زیشی کنم دا سم طاقتی بی او چی سڑا اوی زد دوم را وزن او چطو ما زد دوم را دیوٹی کوم ما وسپنی دا کڑی و ما کانی کوئی اکر کن بی سو وزن لیک ما تا خدا آگا بادر ای خبرو که چی اللہ دا دین تبکی فائده ای آگا خبر ما تاو که زغار سڑا اخبال بادر ای بیانی خا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنوی ابو ذر غفاری کو پیجنے گی مشہور صحابی دی ویزا چی دی مدینی ترال منو مدینی میں خواہ نشوا بیماریانی لگا سڑا جنی ویلاقی تلاڑ شی مصر پی رازی بیماریانی را شی موسم بدل شی نوی بیماریانی را بانی دیری شوی نوی بس دا مدینی میں خواہ نشوا سیدہ بکنو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سو خان و گڑی بیزی زمان دا پارا وٹا کلی وی جب دکزان سر بوزا وی اولی ریزی تلاڑا ما بہر اسے دا التوی اوبول با منگ دیر لری نا چطرات لونو دیر وقت بعد با اوبا ملاوی دی او زمان سر وی کور والم و فتصیبونی الجنابن والتا با ماتا جنابت تر آگا ہے زکی جی کور والا سر دا کور والے کے اوبا نشتی وی پزلکی میدا خبر رالی چیزا کو تباشو تبا شما دا جنابت پا حالات کیا ما او با نیشتی او ما پا کتا دا کروالی وکنو چیزا خبری ما او با نیشتی و کروالی کن وی بس پا اوخ بانی سور شما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواد رالم دیسی نیم ورز دا تیو وی اگر دا جماعت پا دی سوری کتا دا ملگر و سرناسو وی زد دا اوخ نرا کشن ما اتوی چی یا رسول اللہ حالک تو تبا شما زد وی ما تیو ما احلکک وی موت را طول قیسو کرو وی فضحی کن نبی صلی اللہ علیہ وسلم خنداشو وی بیو کست آوازو کی چیز دب دی کور والا کیو دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بکور والا کی نو یو تور جنیر علوینزا بی عس فیه ما دزان سر یو لوخ روڑو غٹ لوخ او پائی کی اوبوی خود اوبون ڈک نو انہو لیت خد خد دا اوبو بکڑا قیدی داسی پورا ڈکنو یہ ما تو اجدہ بزا بارا ہوزا او بدا دین نو ازا دا اوخ نشا تا پڑ شما پزان میں بارا ولی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو کس تا ہوئی چند ناس تو کہ وی اسا کپڑا ہوتا ہوئی نیسا پٹی کئی نو یا کس را تا کپڑا نہیں ولی وا او ما سی جلکو لامبل می وی بیچ رالم یہ ما تو اجدہ ابو ذرا دا پاک خورا دا دا مؤمن دا پارا تحارت تا مالم تجید الما چی سو پوری تا تا اوبنمی لائیوی تقا تیمون کوا ولو الى عشر حجج کلس کال دا تا اوبنمی لائیوی تیمون کوا لس کال تا تا اوبنمی لائیوی نسکوا تیمون کوا هنک دا تا ملاو شوی فا امیسا بشارتک نو بیابا لازم خبالی سرمانی لبی ورلی بیابا اوبا استعمالی دا حدیث امام ابو داود امام احمد راوڑے نو دیزی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ابو ذر پا کم خبر آو خاندل چیز تبا شو ما حلاک شو یو پیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ام سلیم پا شجاعتم خاندلی دا ام سلیم با کم خبر آکو انس ابن مالک کوئی دا حنین غزاو بیا دا حنین غزا را او دا روایت چی دے امام مسلم راوڑے دے وی دا حنین غزاو من خود تفسیری قصہ جی کر کردی وچی پاولا کسی چل شئو
اوله کې مسلمانان ګډ وډ شي او دا ګډ وډ کیدو یو وجه سوا یو خدا خبره دوی موجه سوا او اچانک کم نکړي او بل وجه موږ اهم ذکر کړي دا خبر وشو نه نوی مسلمانانو پکې هلته د فتح مکې په موقع باندې خلک مسلمان شي خو نوي دله تازه تازه انس بن مالک وی ام سلیم چې کله وی د خپلې مور قصه کوي اجر دې مور بچی بس چې انس بن مالک په شان نینو چا په شان بي وی ام سلیم چې کله تلا دې حنین ته زنانه بتلی د خدمت ته پاره نو د ځان سره اتخذت یوم حنین خنجر ځان سره یو خنجر مرا کسته او سره وی د حنین په دې کله چې د حالات ګرم را ګرم شو ابو طلحه ابو طلحه څوک دی د دې خاوند دی ام سلیم ويا رسول الله هذه ام سليم ام سليم معها خنجر يا رسول الله دغه جروانه ام سليم او دني زن سره خنجر عمر وړي دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما هذا الخنجر ام سليم نو بخنجر باندې سکه چي دادي راوړي دي ويا رسول الله اتخذت زن سره مې راوړي دي ان دنا مني احد من المشركين بقرت به بطنه دي د پر مې راوړي دي کچته دي مشرکانو کې سکرا جمع کیږي د خېټوله به شيری کما دي لبار ميرا وڑي فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يضحك پیغمبر رسول الله بخان داشو جل اسباد در خزات بيوي يا رسول الله اذا الله پیغمبر اقتل من بعدنا من الطلقاء ان هزموا بك يا رسول الله زمننا لو جي سمر دي مليكا من الطلقاء اغ مسلمانان اغ تاچي وتما فكره ود فتح مكي بمقبل يمليكا وي دو خو استاد خوان اخوا دی خوشی سور بازره دا ولاړ وګوره دا ملکوی د استاد خوان اخوا دی خوشی پیغمبر صلی الله علیه و سلم ام سلیم خیر ده ان الله قد کفا و احسن اللازم دې پر کافی شو کر حالات بیا برابر شو بس ته خیر ده خدا دومره وس خپه ده په دې معنی چې تاسو د پیغمبر صلی الله علیه و سلم د خوان ویلی اخوا شو دی حالات تو گرو تا سو چیلی اخوا دی خوشی نو چاڑی را غست دی خنجیر را غست دی پخپلا و لارا وی کسو کرایشی چیلی خیٹ اولا بی سی ریک او دا خبری پاوری دو کی اسانی خوب آگا میدان کی دست دی دا دی گران کار دی دا دیس خبر نده چی بس اوشواو منگا واری دا ادلت خلقو او دا خو منگم کولیشو دا دی گران کار دا دی گٹ ایمان واری دی گٹ زلگ واری دی گٹ بادری واری نو په دې باندې به اکتفا وکړو دا بعض موقع وي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې کې مسکی شوی یا خندلي یو څو به نور هم ذکر کوو نو انشاءالله که الله روانې جمعې ته پاتې کړو الله وغوښته نو په روانې جمعه کې به دا موضوع ختمه کړو او بیا به شروع کوو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کومو موقعو کې جړلې دي الله سبحانه وتعالی دې څنګه چې په دې مبارک جمعات کې موږ را جمع کړي یو دغه شان دې الله موږ او څوک چې دا بیان اوري او څوک چې نه الله دې موږ ټول په جنت الفردوس کې یو ځای کړي او دې خوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم گاونډی توب دی الله مونږ ته نصیب کی او الله سبحانه وتعالی دې زمونږ مور پلار خصوصا الله دې په هغوی باندې خپل رحم وکړي کوم چې ژوندې دي الله دې هغوی په ژوند کې برکت واچي او کوم چې مړې دي الله سبحانه وتعالی دې د هغوی سره ښایسته معامله وکړي او الله دې د هغوی د قبرونو نه جنت باغیچې جوړې کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.